د یونی په هنري شیبو کې په کابل کې د 15مې او 16مې پیړۍ د انزورونو نندارتون، د هالیوود یونیورس کمپنۍ د سوپر هیرو نوی فلم، جاپانی موسیقي ډله چې پښتو او دری سندرې وایي، او پښتو نوی چاپ شوی کتاب. د 16مې او 15مې پیړۍ د اسلامي تمدن د دورې د انزورګرۍ نندارتون په کابل ښار کې جوړ شوی و. دا د مغولو د وخت انزورګرۍ دي چې هرات، کابل، بخارا، ډیلی او لاهور کې کښلي شوي. ځینې مسلمانو او هندي هنرمندانو په ګډه انځور کړي. د هغه وخت مسلمانانو زغم، د مختلفو دینونو پیروانو یو ځای اوسېدل پکې څرګند دي. د دې انځورونو کیسې د وخت له مهمو کتابونو لکه د نظامي هفت پیکر، خمسه او بابرنامې چې د بابر پاچا د خاطراتو کتاب دی اخیستل شوي. دا نندارتون چې د امریکا د څیړنو مرکز او کابل ښاروالۍ په همکارۍ جوړ شوی دی، د جون تر میاشتې به د خلکو پر مخ پرانیستی وي. د یونیورس کمپنۍ د مارویل د شلو فلمونو لړۍ به په یو ډېر په زړه پورې فلم پای ته ورسي. اوینجرز انفینیټي وار یا بې پایه جګړه ډېرې هڅې شوې وې چې د دې فلم کیسه له خلکو او آن د فلم له ستورو پټه پاتې شي. هر لوبغاړی ته یوازې د فلم د کیسې د دوی د رول برخه ورکړل شوې وه، تر څو هیڅ لوبغاړی په بشپړه کیسه پوه نه شي. د فلم ستورو ټولو دا خبر کړی چې دوی د دې فلم کتو ته ډېر په تمه دي. دا فلم چې دوو وړونو جو او انتوني رسو ډایرکټ کړی، د ټولو سوپر هیروز په اړه دی. خو ځینې به یې د دې فلم په پای کې یا له منځه ځي او یا هم د دوی کرکټر ته د پای ټکی کیښودل کیږي. اوینجرز انفینیټي وار د اپریل په 15مه د نړۍ په لروبر سینماو کې نندارې ته کیښودل شو، او د فلم او سینما په ډګر کې ډېر مینوال وموندل. چلپاسا لومړنۍ جاپانۍ ډله ده چې په پښتو او دري ژبو سندرې وایي. دا ډله چیساتو یاګي او کیچی ساتو په 2008 کال کې جوړه کړي. له هغې راهیسې شاوخوا 300 کنسرټونه جاپان کې ترسره کړي. کله چې افغان پخوانی ولسمشر حامد کرزی په 2010 کال کې جاپان ته سفر وکړ، دوی په جاپان کې د افغانستان د سفارت په ماڼۍ کې کنسرت درلود. په همدې کال کې د جاپان په اوموري ښار کې د افغانستان د نامتو سندرغاړي استاد ګلزمان سره په ځینو سندرو کار کړی و. چیساتو یاګي یوه سندرغاړي او تونبک غږونکې ده، او تونس کې په 15مه مدینه فیستیوال ته هم وربلل شوې وه. کیچی ساتو بیا کمپوز جوړونکی دی او رباب غږوي. او د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب د پښتو ادبیاتو معاصر تاریخ د پوهنوال بریالی باجوړی اثر دی. لیکوال په سریزه کې لیکي چې دا کتاب د پښتو ادبیاتو د ویښتیا د پړاو او نوي شویو مفرداتو پر بنسټ د شاګردانو لپاره یو تدریسي کتاب دی چې په 9 فصلونو ویشل شوی او پکې له 104 ماخذونو معلومات راغونډ شوي. دا کتاب دانش خپرندوی ټولنې خپور کړی.